قبر ته ورشئ او ورته چیغې کړئ خوشحال خبر کړئ چې د مغولو په بازار کې پښتانه خرڅېږي. قبر لوښي وینځل سپي وینځل او سر ټیټول، دښمن ته لوښي وینځل سپي وینځل او سر ټیټول دا کار اصیلو افغانانو ته خوند نه ورکوي. زما غزل زما خبرې د اذان په څیر دي، اذان هیڅ وخت منافقانو ته خوند نه ورکوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. انشاءالله ټیټ ده. لومړی د لرې پښتونخوا قدرمنو مېلمنو ته ښه راغلاست وایم. دویم تراب صاحب د تیر بغاوت مبارکي وایم. او یو غوښتنه لرم د هر شي صفتونه وشول یو وار په هغه نبي باندې درود ووایئ چې د هغه د برکته موږ انسانان یو او خور مور پیژنو غیرت لرو. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. زه به د عنوان مطابق یو څو مات شعرونه ووایم د ټولو مشرانو په اجازه. وایي مؤمن باید چې وي په شان د غره بدل دی نشي. عباسین صاحب مؤمن باید چې وي په شان د غره بدل دی نشي، که مرګ وي او که درد وي که هر څه بدل دی نشي. او چې کوم افغان خوړلی د افغان مور شوده وي همداسې پاک دی وي لکه شوده بدل دی نشي. چې کوم افغان خوړلی د افغان مور شوده وي همداسې پاک دی وي لکه شوده بدل دی نشي. او مات نیمګړي شعرونه دي. وایي خدایا ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو وویشه، خدایا ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو وویشه، دا زړه مې ټول د شهیدانو په بچو وویشه. چې غیرت عام شي، وفا عام شي او مینه عام شي، پښتانه مه ویشه نړۍ په پښتنو وویشه. خدایا ستا لار کې مې بدن په څو ټوټو وویشه، دا زړه مې ټول د شهیدانو په بچو وویشه. چې غیرت عام شي، وفا عام شي او مینه عام شي، پښتانه مه ویشه نړۍ په پښتنو وویشه. او له مرګه پس به مې تمام جیبونه ولټوي، اتر دستا شول نور شیان په لیونو وویشه. او حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، د ازادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي. حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، د ازادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي. او دښمن ته لوښي وینځل سپي وینځل او سر ټیټول، دښمن ته لوښي وینځل سپي وینځل او سر ټیټول دا کار اصیلو افغانانو ته خوند نه ورکوي. حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي. مننه. حلال غوښې ټپوسانو ته خوند نه ورکوي، د ازادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي. دښمن ته لوښي وینځل سپي وینځل او سر ټیټول دا کار اصیلو افغانانو ته خوند نه ورکوي. د جمهوریت د قاتلانو سره مه خندېږئ، دا عادتونه یتیمانو ته خوند نه ورکوي. آباد هیواد او سپین بیرغ خپلواک سپېڅلی نظام بالکل مفسدو انسانانو ته خوند نه ورکوي. آباد هیواد او سپین بیرغ خپلواک سپېڅلی نظام بالکل مفسدو انسانانو ته خوند نه ورکوي. زما غزل زما خبرې د اذان په څیر دي، اذان هیڅ وخت منافقانو ته خوند نه ورکوي. زما غزل زما خبرې د اذان په څیر دي او اذان هیڅ وخت منافقانو ته خوند نه ورکوي. ژوند چې برابر په شریعت نه لري، ژوند چې برابر په شریعت نه لري، پوه شه چې ایمان او غیرت نه لري. مونږ ته چې د شک په سترګه ګوري نو مونږ ته هم ذره اهمیت نه لري. ژوند چې برابر په شریعت نه لري، پوه شه چې ایمان او غیرت نه لري. مونږ چې د شک په سترګه ګوري نو مونږ ته هم ذره اهمیت نه لري. دین سره، هیواد او انسانیت سره، دین تراب سے دین سره، هیواد او انسانیت سره
خر به وي چې څوک محبت نه لري. دین سره هیواد او انسانیت سره خر به وي چې څوک محبت نه لري او مړ د ډېرو خلکو په نظر کې وي څوک چې کاغذي کرامت نه لري. مړ د ډېرو خلکو په نظر کې وي او څوک چې کاغذي کرامت خو پېژنئ او رب ته چې تسلیم شي په پوره معنا هغه کام زوال او ذلت نه لري. زور او زر ته بالکل تسلیمیږي نه، بالکل مفتون دغه عادت نه لري. زور او زر ته بالکل تسلیمیږي نه او بالکل مفتون دغه عادت نه لري. او دغه یو غزل دی دا دې وکړي چې وخت مو وانخلم، بعض ملګرو غوښته و وایي چې په کوم ښار کې د شودو په نوم اوبه خرڅېږي، چې په کوم ښار کې د شودو په نوم اوبه خرڅېږي هلته مخونو ته ترجیح وي زړونه نه خرڅېږي. چې په کوم ښار کې د شودو په نوم اوبه خرڅېږي هلته مخونو ته ترجیح وي زړونه نه خرڅېږي. او چېرته چې راج د پیسه دار وي پیسه هنر وي هلته ماده د انسانیت مړه وي هر څه خرڅېږي. چېرته چې راج د پیسه دار وي پیسه هنر وي هلته ماده د انسانیت مړه وي هر څه خرڅېږي. او چې جهالت عام شي نو زور غږېږي زر غږېږي باور برباد شي خلک ژبې خوله خرڅېږي. او د سیاست په نوم روان دی څه بدرنګ تجارت په تور سپین خرڅېږي تور په شنه او سره خرڅېږي. او دا د کمزور واکېدو وړو فکرونو کار دی په لویو خلکو باندې وګورئ واړه خرڅېږي. او د زورورو د شرابو بازار تل ګرم وي خو د کمزورو شات په 1 روپۍ هم نه خرڅېږي. د زورورو د شرابو بازار تل ګرم وي خو د کمزورو شات په 1 روپۍ هم نه خرڅېږي. او قبر ته ورشئ او ورته چغې کړئ خوشحال خبر کړئ چې د مغولو په بازار کې پښتانه خرڅېږي. قبر ته ورشئ ورته چغې کړئ خوشحال خبر کړئ چې د مغولو په بازار کې پښتانه خرڅېږي. او مفتونه وخت په ویښ ژوندي حساس مفتونه وخت ژوندي حساس ویښ ضمیرونه غواړي دلته د بوسو په قیمت باندې ویده خرڅېږي. او دا څوک چې ډېر خواږه دي ډېر خواږه خوري او که څه خوري. دا څوک چې ډېر خواږه دي ډېر خواږه خوري او که څه خوري ګلونه خوري که شهد خوري شوده خوري او که څه خوري. او د پوهو لیوانو کچه هم ورځ په ورځ زیاتېږي. حیران یم چې په خپل ماغزه خوري او که څه خوري. او دا څوک چې جمهوریت راته مثبت تشریح کوي دوی غوښې د خنزیر خوري او د خره خوري او که څه خوري. دا څوک چې جمهوریت راته مثبت تشریح کوي دوی غوښې د خنزیر خوري او د خره خوري او که څه خوري. او چې اوس هم د طالب په اړه سوچ د چا منفي وي پوښتنه ترې پکار ده چې واښه خوري او که څه خوري. چې اوس هم د طالب په اړه سوچ د چا منفي وي پوښتنه ترې پکار ده چې واښه خوري او که څه خوري. او زمونږ دوست او دشمن دواړه دا ولې دومره مستي ته ګوره چې زمونږ د سیند اوبه خوري او که څه خوري. زمونږ دوست او دشمن دواړه دا ولې دومره مستي ته ګوره چې زمونږ د سیند اوبه خوري او که څه خوري. او ستا سترګې لکه وږي بازان نه لکه لیوان بس ودې خوري که ما خوري که مې زړه خوري او که څه خوري. السلام علیکم.